یو ته وي بل ته وي. د مصر په بازار کې اله ګوله جوړه شوه او ډېر زیات خلک د ماشوم لیدو دپاره راغلل. قیمت ویلې کېږي، بولی شروع شوله. هر څوک بولی در مخکې کېږي، زه په دومره پیسو اخلم، زه په دومره پیسو اخلم. عزیز مصر خبر شو، داغه قسمت کې ودا خبره چې دی بیا واخلي. یوسف علیه السلام یې د سرو زرو سره اوتلو، داغه د وزن برابر سره زر قافلې له ورکړي شو. سپینو زرو سره اوتلو، مشکو عنبرو سره اوتلو، ریشمی کپړو سره اوتلو، د دنیا قیمتي څیزونه به راوړل او یوسف علیه السلام به هغې سره تلو او قافلې والا له به هغه ورکول. ډېر قیمتي لال جواهرات، سره زر، سپین زر، ریشمی کپړې دا ورکړې شولې او یوسف علیه السلام یې په بیه باندې واغشته. دا سړی عزیز مصر د ده نوم قطفیر دی یا اطفیر دی، قطفیر یا اطفیر دی. دا د مصر وزیر خزانه دی او بادشاہ د مصر د عمالقه قوم نو او د هغه نوم دی ریان ابن اسید. بادشاہ د مصر ریان ابن اسید دی. رستو بیا مسلمان شوی دی، د یوسف علیه السلام په لاس باندې ایمان راوړی دی او د یوسف علیه السلام په مخ کې بیا وفات شوی هم دی. او عزیز مصر چې د ده قطفیر نوم دی، د ده د ښځې زلیخه نوم دی. نو ته واغشته یوسف علیه السلام او خپل کور ته بوته. بیا عزیز مصر او زلیخه خپل کور کې لګیا دي. د دې سره ډېر لوی قیمت هم پې ورکړ او دومره قیمت خو بل چا سره نه و چې ډېر لوی قیمت هم پې ورکړ. نو زلیخه ورته وی جماد چند دادم جان خریدم، بحمدالله عجب ارزان خریدم. جماد چند دادم جان خریدم، یو سوکانیم پہ ورک خو خپل روحم واغشتو، بحمدالله عجب ارزان خریدم، الحمدللہ ډیرم ارزان غشت دی. دومره قیمتي سودا بل چا نه ده کړې کومه چې منګه کړې ده. عزیز مصر ښځې ته وایي چې ګورې خیال بیا ساتې، ښځه هم خاوند ته وایي چې سړیه ګورې دا اخوا دی خوا غلام نه دی، د ده به ډېر خیال ساتې، د نورو غلامانو په شانتې به یې ساتې نه، د ده ضروریات چې څومره دي نو ښه انتظام وله وکړه. نو یوسف علیه السلام مصر ته ورسېده او د بادشاه په کور کې، د عزیز مصر په کور کې الله پاک ایثار کړ. دله رستو الله پاک پیغمبري م ورکوي او د مصر حکومت هم ورکوي. الله ولا ټریننګ ورکوي د بادشاه په کور کې به ګورې به بادشاهي به څنګه کې. الله په خپله د بادشاهۍ ټریننګ ورکوي، د بادشاه په کور کې ایثار کړ. وکذلک کدنا لیوسف فی الارض، الله وی دقه شانته موږ حکومت ورکړ. وکذلک مکننا لیوسف، من قدرت ورکړ، حکومت هم ورکړ یوسف علیه السلام ته په مصر کې. عزیز مصر په کور کې د غلام په حیثیت داخل شوی دی او د کور د بادشاه په حیثیت بروز یوسف. الله وی لنعلمه من تأویل الاحادیث، دله موږ تعلیم ورکو من تأویل الاحادیث، د عدل، د انصاف، د امن او د امان قائمولو دپاره، د ملک د سیاست او د ریاست انتظام ورته ښولو دپاره، هر خبره په خپل ځای باندې. والله غالب على امره ولكن اکثر الناس لا يعلمون. خلق پوهیږي نه. وقال الذي اشتراه من مصر، او هغه کس چې واغشته د لره په مصر کې، لامراته
خپل خزته وې عزیز مصر خپل خزته اکرمی مثواهو د ټکانه د عزت جوړه کا عسى ان ينفعنا امید چې دې به منګه ته فایده راورسي او نتخذه ولدا یا به منګه دې پزوی باندې ونیسو ډېر خشته زوی به شي وقال الذي اشتراه من مصر اویل هغه کسو چې وغشت یوسف علیه السلام په مصر کې عزیز مصر اویل لمرأته خپل بیبی ته اکرمی مثواهو د ټکانه ډېره خشته د عزت جوړه کا عسى ان ينفعنا امید د شاید چې دې منګه ته فایده راورسي او نتخذه ولدا یا به منګه دې پزوی باندې ونیسو وكذلك مكنا ليوسف في الارض دارنگے منگا قدرت ورکدلا لیوسف یوسف علیہ السلام تا فی الارض دا مصر پزمکہ کم ولا قوت ورک قدرت ورک حکومت ورک ولنعلمه دے دا پارچ منگا تعلیم ورکو دتا من تعویل الاحادیث دا خبرو پزیزے دا لگولو ہر خبر پخپل ٹکانہ باندې لگولو واللہ غالب علی امره اللہ غالب دے پخپل کار باندې ولکن اکثر الناس لا يعلمون لیکن اکثر خلق پوئیگی نا عزیز مصر او زلیخے یوسف علیہ السلام پخپل کور کے پالو عمر زیاتے دو پورا قوت او نوجوانے تا چی ارسید نو اللہ پاک والا علم او حکمت ورکو اس دا قوت او جوانی کم عمر کے حاصل شلا پدے کے مختلف اقوال دا علماء دی بعض درې دېرش کال عمر یادی چې درې دېرش کال عمر ته ورسېده بعض شل یادی او بعض څلوېښت کاله یادی خو د علماو په دې باندې اتفاق دی چې علم او حکمت ورکولو نه مراد په دې دی کې نبوت دی او دا هم معلومیږي چې یوسف علیہ السلام ته نبوت مصر کې رسیدو نه کافی موده پس ملو شوی دی پکوی کې چې کوم وحی شوی وا دا د نبوت وحی نه وا دا لغوي وحی وا چې پیغمبرانو نه غیر نور ته هم کېدی شي لکه د موسی علیہ السلام مور ته د وحی نسبت راغلی دی وأوحينا إلى أم موسى یا بی بی مریم ته د وحی نسبت قرآن کې راغلی دی نو دا لغوي وحی دا د نبوت وحی نه ده نو پکوی کې چې یوسف علیہ السلام ته کومه وحی کېده دا د نبوت نه وه او مصر کې څه زمانه پس الله پاک د نبوت وحی یوسف علیہ السلام ته نازل کړله وكذلك نجزي المحسنين اللہ فرمائی دارنگ من نیکانو تا بدلہ ورکو دا ہلاکت نم والا نجات ورکو حکومت و عزتم والا ورکو نو دا یوسف علیہ السلام دا نیکے نتیجہ وا چاگا دیر زیاد نیک عمل والو نو دا بدلا یوازې یوسف علیہ السلام پورې مخصوص نه ده بلکې هر څوک چې اخلاص سره نیک عملونه کوي کذالک نجزی المحسنین الله فرمایي دقسې موږ نیکانو ته بدلې ورکو زلیخا په یوسف علیہ السلام باندې عاشق شوی وه او هغه یو دلربا محل تیار کړو په یو دروازه باندې نوته دا غې نه پس په بلا
نو داسې په اوو دروازو دننه په هغې قلا کې په هغې محل کې ځان له خلوت خانه وه. زلیخې یوسف علیه السلام دغه محل ته دننه بوتو. په هره دروازه چې به ورننوته نو په هغې کمرو کې دننه په دیوالونو باندې تصویرونه یې جوړ کړي وو. ښکلې ښکلې سندرې وې، باغونه، ګلونه یو بل سره مخامخ. ورپسې بله کمرې ته ورننوته، ښکلې ښکلې مرغۍ دي، ونې دي، غرونه دي، فصلونه دي، مرغۍ پکې ګرځي را ګرځي، په هغه تصویر کې یې ښولي دي. الوتونکي مارغان پکې ښیي، د ځنګل نور حیوانات یو بل سره په مینه محبت باندې تصویرونو کې خول. بیا مرغۍ یو بل سره نږدې شوي دي، مینه محبت کوي، هغه تصویرونه هم په دیوالونو وو. ورپسې بیا بلې کمرې ته بلې ته په دې دیوالونو قسم قسم تصویرونه د انسانانو هم راغلي چې هغوی هم یو بل سره خندا خوندي کوي، مینه محبت کوي. او زلیخا هر یو تصویر ته ګوري او د یوسف علیه السلام زړه ځان ته راړول غواړي. ګوره یوسفه، دا حیوانات څنګه یو بل سره مینه محبت کوي. دنیا په محبت باندې آباده ده. بیا آخر کې انسانان دی محبت کوي. نو یوسفه، تم انسانی، زم انسانم، زما ستا سره محبت دی، پکار دی چې ستام زما سره محبت وي. او په آخر کې آخري کمرې ته چې ورغلی دی نو زلیخې د یوسف علیه السلام نه خپله مطالبه کړې ده. اوس په دغه ځای کې د خلاصي د بچاوي هیڅ انتظام نشته. د کور مالکه زلیخه ده، اختیارات هغې سره دي. ګرانو محترمو اوریدونکو، د حضرت مولانا مفتی عبدالله شاه صاحب په آواز تاسو د حضرت یوسف علیه السلام واقعه په دې کیسټ کې واورېده. دا اړومبی حصه ده. دا به تاسو ته پېښور ښار کې بیرون کچرې ګیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. ټلیفون نمبر دی 255 29 12. او یوسف علیه السلام مسافر دی، بے وطن دی، نه رور شته، نه پلار شته، نه عزیز شته، نه په دغه ملک کې څوک د ده د اډر منلو والا شته. تن تنها په اوو دروازو دننه زلیخا مطالبه کوي. په یوسف علیه السلام باندې یو عظیم امتحان راغلی دی. الله یې بچ کوي. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. وراودته التي مطالبه وکړه د یوسف علیه السلام نه التي هغې ښځې هو في بيتها چې دې د هغوی په کور کې وو عن نفسه د نفس مطالبه وکړه. وغلقت الابواب او دروازې بند کړلې، هر دروازه بند کړله. وقالت هيت لك، اویل زلیخی هيت لك دل راشا، ما طرف تراشا، ما د تزان جوړ کړی دی، ډول ډال می کړی دی او زما طرف تراشا. یہ په تلوار راشا هيت لك. مخکې آیات نه معلومه شوې ده چې دا ښځه د عزیز مصر ښځه ده. خو دې کې قرآن پاک د عزیز مصر
خزا زوجة العزیز مختصر لفظ هغه پرې خود وراودته زوجة عزیز مصر دیو نوی وراودته التي هو في بيتها نو زوج عزیز مختصر لفظ هغه پرې خود او التي هو بيتها هو في بيتها چې دې دا غي په کور کې دا وګد لفظ یې راوړ پدې کې اشاره دې طرف ته چې د یوسف علی السلام د ګنا نه بچ کېدل مشکل کارو او دې ټکی پکې نورم اضافه وکړه چې دې د چا په کور کې هغه ته مطالبه کوي نو په مشکلاتو کې اضافه کړی را او دا غي مطالبه نظر انداز کول څه آسان کار نو د دې خبره ظاهري سبب او اثردار یوسف علیہ السلام خپل ځان د هر طرف نه غیر غړي غیره ما خدای سبقو هر طرف نه غیره ما خو پیغمبري انداز باندې د ټولو نه مخکې لومبه خبره چې هغه کوي قال معاذ الله زه د الله پناه نیسم د الله په ذات باندې پناه نیسم نو په خپل اراده باندې باور نه کړي چې زه ډېر تکړه یم او زه د ګناه کار نه کوم په ځان باور نه کوي د الله په ذات یې باور وکړه او دا خبره ښکاره ده چې چاته د الله پناه حاصله شوله نو د صحیح لارې نه بیا څوک اړولی نشي او د دې نه پس پیغمبري انداز کې زلیخې ته وعظ او نصیحت یې شروع کړ چې د خپل اراده نه ووړه انه ربي احسن مثوایا ګور عزیز مصر زما مالک دی زما پالنه کوي احسن مثوایا ما ته ډیره ښه ټکانه را کړې ده اوس چې هغه ما سره احسان کوي او زه د هغه په کور والا لاس پورته کومه دا ظلم دی انه لا یفلح الظالمون ظالمان کامیابیږي نه خدای دپاره ظالم کومې ما عزیز مصر میں نیک دی مولا مې دی زما خیال ساتي ماله ښه ټکانه را کړې ده نو د هغه سره زیاتې نشم کولی زما محسن دی دا ظلم دی او ظالم کامیابیږي نه په دې کې ضمنن زلیخې ته یو سبق ښیي چې ګوره عزیز مصر یو څو ورځې زما پرورش کړی دی زه دونه خیال ساتم نو ته خو د ډېرې مودې نه د هغه په پرورش کې ستا هغه څومره خیال ساتي نو ته د هغه خیال وساته د ګناه کار مه کوه بعض مفسرین وی زلیخی یوسف علیہ السلام خپل ځان طرف ته مایل کو زه دونه خیال ساتم نو ته خو د ډېرې مودې نه د هغه په پرورش کې ستا هغه څومره خیال ساتي نو ته د هغه خیال وساته د ګناه کار مه کوه بعض مفسرین وی زلیخی یوسف علیہ السلام خپل ځان طرف ته مایل کو نو د یوسف علیہ السلام حسن سټایل یې شروع کړل یوسفه ستا دا ویښته ډېر زیات خشته دي ډېر ښکلې ښکاري دا زلفې د ډېرې مزیداري دي یوسف علیہ السلام ورته وایي چې دا ویښته زما د بدن نه اول به ورجیږي چې زه قبر ته ورسېږم نو زما د بدن نه دا ویښته رجیږي به دا به ښکته غورځېږي بیا ورته یوسفه ستا سترګې ډېرې مزیدارې دي ډېرې حسینې سترګې دي نو یوسف علیہ السلام ورته چې په قبر کې بنده کېښودی شي دا ګاټې ویلي شي او په مخ باندې را اوبېږي نو دا سترګې په قبر کې ویلې کېږي به بیا ورته یوسفه ستا دا چهره
ستا دا مخ ډیر زیات خشته دی، ډیر حسین دی. وی دا د خور خوراک دی، خورې به اخري. الله پاک په یوسف علیہ السلام باندې د آخرت فکر دومره غالب کو چې په نوجوانۍ کې دا خوند او مزه عیش عشرت سامان ټول هغه له ته ورکړی او فکر آخرت ته او د زلیخی فکر آخرت ته را اړي. د آخرت فکر یو داسې شی دی چې د دنیا ټول نه کړ دی د هغې په مخ کې دیوال وهي. زلیخې اراده کړې وه چې خپل مقصد کې به ځان کامیابومه. خو الله پاک هم حفاظت کوي. ولما بلغ اشده، هر کله چې یوسف علیہ السلام قوت ته ورسید، نوجوانۍ ته ورسید، آتیناه حکما وعلما، منګه دله ورکړو حکم او علم، نبوتم ورله ورکړو. وکذالک نجزی المحسنین، همدارنګې موږ بدله ورکو نیکي کوونکو ته. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه، مطالبه کړې وه د دنه التي هغې ښځې هو في بيتها چې دی د هغوی په کور کې و، عن نفسه د نفس مطالبه یې کړې وه. وغلقت الابواب، او دروازې یې بندې کړې وې. وقالت هیت لک، او زلیخی یوسف علیہ السلام ته هیت لک، ما طرف ته په تلوار راشه. قال معاذ الله، یوسف علیہ السلام وی دا اللہ پناہ نیسما، انہو ربی، بے شک اللہ زما رب دے، احسن مثوایا، زما ٹکانے خشت کرنا، انہو لا یفلح الظالمون، بے شک فلاح و کامیابی نمومی ظالمان. یوسف علیہ السلام عظیم امتحان کرے. زلیخی دا ہر طرف نہ دروازے بند کړي دي، گناہ طرف ته درا بللو کوشش شروع دی، ځان ته راغب کوي. په جال کې د ګیرولو تمام اسباب مهیا شوي دي، خو الله پاک د دې نیک عمله صالح نوجوان قدمونه مضبوطی. زلیخه د گناہ په خیال کې ده، اراده د گناه کلکه کړې ده. یوسف علیہ السلام په زړه کې د بشري تقاضې مطابق غیر اختیاري مایلان به هم راغلي وي، خو الله پاک عین په دغه وخت کې یوسف علیہ السلام ته یو حجت او دلیل پیش کو، او د هغې په وجه باندې هغه غیر اختیاري میلان، هغه بشري تقاضا الله پاک ختم کړله. بشری تقاضے پشا لاړ دي. ولقد همت به وهم بها، هم اراده ته وي، خیال ته وي، اراده ته وي. نو زلیخا او یوسف علیہ السلام دواړو ته نسبت د هم شوی دی چې دواړو قصد او اراده کړې ده. ولقد همت به وهم بها، نو زلیخی هم خیال گناہ، دا غی خیال او اراده دا گناہ وا. نو دې سره یوسف علیہ السلام متعلق هم دا داسې خیال وهم کې دی شي چې هغه هم داسې کړي وي، او دا په اجماع د امت باندې د نبوت د شان نه مخالفه خبره ده چې نبی هم داسې کار به وکړي، اراده به وکړي یو پیغمبر. ځکه چې د ټول امت په دې اتفاق دی چې پیغمبران د وړي او لوی دواړو ګناهونو نه الله بچ ساتلی دي. گناه کبیره خو قصدن بالکل نه کیږي، او سهون هم نه کیږي، خطاان هم نه کیږي. البته صغیره گناه په خطا باندې امکان شته، خو خدای په گناه نه ساتي، پیغمبر خدای د گناه نه بچ کوي.
کچر د پیغمبر نه په دنیا کې د ګناه کارونه وشي نو بیا په د اعتماد نه پیدا پاتې کېږي. خلک وایي دغه پلانې ښکارې خطا د خدای د حکم نه خلاف کړی دی، دا بلې د خدای د حکم نه، نو د سره ټول حکمونه نو د الله د حکمونو نه امن پورته کېږي. دې وجې نه الله پاک تمام پیغمبران د ګناه نه بچ ساتلی دي. ځکه پیغمبر خو د مخلوق د پاره یو سمپل وي، نمونه وي چې سمپل خطا شو بیا خو هر څه خطا کېږي. نو الله پیغمبران پاک ساتلی دي. قرآن پاک دا خبره نه ده واضحه کړې چې هغه برهان ربي که د خپل رب هغه برهان یې لیدلی نه وي نو مبتلا شوی و. نو هغه برهان څه شی و؟ څه شی یې ولیده؟ نو دې کې مفسرین مختلف اقوال راوړي. وی د معجزې په طور باندې په هغه اومه کمره کې دننه د یعقوب علیه السلام تصویر راښکاره شو او په دې غاښونو باندې ګوته نیولې ده او تنبیه ورکوي. یوسف علیہ السلام چې پلار ته وکتل چې په کمره کې را مخامخ شو ګوته په خوله، نو د باباجي په مخ کې به څنګه د ګناه کار وکړي. او بعض مفسرین وایي چې عزیز مصر را مخامخ شو، د هغه تصویر په دې کمره کې را مخامخ شو. اوس د عزیز مصر ښځه یوسف علیہ السلام ته مخامخ عزیز مصر هم دی، نو د هغه په مخ کې به څنګه لاس وروړي. او بعضې فرمایي چې یوسف علیہ السلام داسې چپ طرف ته وکتل نو په هغې لیکي لا تقربوا الزنا انه کان فاحشا، زنا ته نږدې کېږه مه دا د بې حیایۍ کار دی، ومقتا وساء سبیلا، د الله د قهر سبب دی او ډېره بده لار ده، دې ته مه نږدې کېږه. او بعضې مفسرین وایي په دغې اومه کمره کې دننه یو بت پروتو، زلیخې په هغې باندې لوپټه واچوله، پرده یې پرې واچوله. یوسف علیه السلام ورته چې دا څه دي؟ وی دا زما معبود دی، د ده مخکې د ګناه جرأت نشم کولی، ما له حیا راځي، دا مې خدای دی، د ده مخکې زه د ګناه کار نشم کولی ځکه مې پې لوپټه اچولې ده. یوسف علیه السلام ورته وی زما معبود د دې نه ډېر زیات مستحق دی چې زه ترې نه حیا وکړم، د الله مخکې دا کار مه کوم، او د الله نه څوک پټېدی نشي. او بعض حضرات فرمایي چې د یوسف علیه السلام نبوت او معرفت الهیه په خپله برهان رب. بهر حال یوسف علیہ السلام په کمرو دننه گیر دی. الله پاکې بچکی د بچ کولو مختلف طریقې ورته الله پاک خولی دي. وی یعقوب علیہ السلام په دغه کمره کې را مخامخ شو، اته خبر هم نه دی، خو الله پاک تصویر د هغه را مخامخ که او یعقوب علیہ السلام زوی ته خبره کوي. وی یا یوسف تعمل عمل الصفحاء، یوسف ته د بې وقفو عمل بکې، و انت مکتوب فی الانبیاء، ته خو د پیغمبرانو په فهرست کې لیکلی شوی. ګوره دا د بې وقفانو کارونه کوي. او بل روایت کې دي چې وی چت طرف ته وکتل نو فرآ یعقوب علیہ السلام عاضا علی اصبعه، ګوته په غاښونو کې داسې نیولې چک پې لګی. بل روایت کې راغلی دي چې یعقوب علیہ السلام تصویر را مخامخ شو او په سینه باندې یوسف علیہ السلام له گزار ورکو. فضرب بیده فی صدره، په سینه مخامخ چې گزار یې ورکو. فخرجت یو ته وی بل ته وی د مصر په بازار کې اله ګوله جوړه شوه او ډېر زیات خلک د ماشوم لیدو دپاره راغلل. قیمت ویلې کېږي، بولی شروع شوله، هر څوک بولی در مخکې